د قرباني اولنۍ خبرې دا دي چې پر مسلمان باندې قرباني ستا، کافر له دې خبرې خلاص دی. پر مقیم باندې پر کورنۍ باندې قرباني ستا، مسافر له دې خبرې خلاص دی. پر ځوان باندې چې مطلب هغه ځوان سوی دی 14-15 کاله ته رسېدلی دی، پر هغه قرباني ستا. پر ماشوم باندې قرباني چې دا هغه نسته. پر جوړ روغ سړي باندې فرصت چې کوم بولي پښتانه، پر هغه قرباني ستا. پر لیوني باندې قرباني چې دا هغه نسته. پر مالدار باندې قرباني ستا او پر غریب باندې قرباني نسته. دا د قرباني څو شرایط دي. پر آزاد سړي قرباني ستا، پر غلام باندې نسته. نو اوس خبره دا ده چې دا قرباني چې دا هغه تقریبا 3 ورځې ټیم چې دی هغه لري. د اختر د ورځې سیونه سي اوله، دویمه، دریمه د لمر پرېوتو ماجګر نه دی، تر دا ټیمه پورې دا د قرباني ټیم دی. اوس خبره دا ده که یو سړی چې دی هغه مثلا غریب و، د اختر په اول هم غریب و، پر دویم هم غریب و، پر دریمه تر ماجګره دی غریب و، لا لمر نه و پرېوتلی. اوس دلره روپۍ راغلي، چې روپۍ راغلي نو دی غریب نه شمارل کېږي، مالداره بلل کېږي. پر ده باندې قرباني چې دا هغه واجب سوه، دی به قرباني کوي. په دا 3 ورځې اندر کې که چیرې دی غریب و، مالداره سولو، پر ده باندې قرباني چې دا هغه واجب سوله. او یو سړی چې دی هغه مسافر و، قرباني نه ور باندې. د اختر په دریمه د ماجګر مخکې دی کور ته رالی، چې کور ته رالی اوس پر ده باندې که مالدار و، قرباني چې د هغه واجب ده. یعنې دا ډېر زه ته اسانه تورې چې دی هغه وایم. بیا په دې کې بله خبره دا ده، مثال به زه بل اسانه درکم. یو ماشوم دی د اختر په اوله، پر دویمه، پر دریمه تر ماپښینه پورې پر ده قرباني نه وله. ماپښین دی ځوان سو، چې ځوان سو نو لحاظه پر ماشومانو قرباني نسته، پر ځوانانو باندې قرباني سته چې کوم و ځوانۍ ته رسېدلی یې. اوس که دی مالدار و، پر ده باندې قرباني چې د هغه سته. اوس دی کوچنی و، روپۍ یې درلودې، قرباني نسته ورباندې. لیکن چې کله مطلب دی ځوان سو او دی روپۍ لري، پر ده باندې قرباني سته. څو روپۍ ضروري دي هغه وروسته در ښیم. په دې کې به زه یو بل توری هم در وښیم. اوس یو سړی چې دی هغه د اختر پر اول، دویمه، دریمه تر ماپښینه تر ماجګر لمر پرېوتو مخکې پورې دی مالدار و، پر کور و، پر ده قرباني واجبه وه. اوس دی د اختر په دریمه ماپښین دی ولاړی مسافر سو، چې مسافر سولو اوس پر ده چې کومه قرباني واجبه وه هغه قرباني چې د هغه ختمه سوله. لکه چې څنګه د اختر په دریمه ماپښین یو مسافر کور ته راغلی وای، نو دی مقیم سو، د مسافرۍ د وجې پر ده باندې قرباني نه وه، چې دی کور ته رالی پر ده قرباني واجب سوله. دلته یو سړی د اختر په دریمه د لمر پرېوتو څه مخکې ولاړی ووتی مسافر سولو، ده باندې قرباني واجب وله. نو چونکې دی اوس مسافر سولو، پر ده باندې قرباني چې د هغه نسته. ولې پر مسافر قرباني نسته. بیا بل مثال به داسې درکړم، لکه یو سړی چې دی مثلا د اختر په اوله، دویمه، دریمه دی مسلمان و، الحمدلله. د دریمې ورځې د اختر، د لوی اختر د لمر پرېوتو څه مخکې دا سړی نعوذ بالله کافر سو، مرتد سو، اسلام یې پرېښوی، د ده قرباني ولاړه ختمه سوه. بیا به بل اسانه توری دا در وښیم، لکه اوس موږ ته مطلب د ماپښین ټیم راواخله، یا ماجګر راواخله، یا ماخستن راواخله. که یو سړی ماپښین مړ سولو، نو د ماپښین لمونځ د نه و کړی، داسې د ماپښین د لمانځه پوښتنه نه کېږي. ولې دا دی چې مړ کېدی د دې وروسته ډېر ټیم ولو، امکان یې شته چې په هغه کې د دا لمونځ چې دی هغه کړی وای. یو سړی ماجګر مړ سولو، نو دا خبره وله چې دی مطلب که دی نه وی مړ سوی، وروسته ټیم ډېر ولو، پر ده باندې لمونځ مطلب بیا و، نو د لمونځ در اوسه پورې کړی نه دی، په قبر کې له ده پوښتنه نه کول کېږي. دغسې یو سړی پر کور ولاړی مسافر سو، قرباني نسته ورباندې. یا یو سړی چې دی هغه مثلا مالدار و، د اختر اوله، دویمه دی مالدار و، په دریمه باندې دی غریب سولو، پر ده قرباني په اوله، دویمه وله، په دریمه باندې بیا د قرباني چې د هغه ولاړه ختمه سوله. دا مې څو بنیادي ټکي چې دی هغه درته وویل.